السلام علیکم ګرانو دوستانو مینوالو ملګرو دا د یو ځل بیا حاضر شوم د یوې نوې ښکلې ویډیو سره پرون ورځ موږ هم یوه ویډیو اپلوډ کړله چې د موږ د ویډیو لومړنۍ ورځ وه نن ورځ د موږ د کتاب دویمه ورځ ده چې دا د انټرچینج سیریز دی دا 15 کتابونه لري تر 6 کتابونه چې انټرچینج 1 2 3 پاسیج 1 پاسیج 2 که چیرې تاسې ما سره ملتیا وکئ نو زه به انشاءالله که نه تر راتلونکي پورې دا کتابونه تاسو ته ټول پښتو ته وژباړم خو زما په چینل کې تاسې ګډون وکئ که مې ګډون نه وي کړی هم اوس ګډون وکئ او تاسې په دغه بیل باندې کلیک وکړئ تر څو نوټیفای شئ کله چې موږ کومه ویډیو اپلوډ کوو تر تاسو در رسیږي نن ورځ سټارټ اخلو نن ورځ بیا هم کنورسیشن دی چې دا دوه کسان دي یو جینیفر دی او بل ډیوډ دی جینیفر ورته وایي ایکسکیوز می وبخئ یا بخښنه غواړم آر یو سټیون کارسن آیا ته سټیون کارسن یې نو دلته دا سړی شکمن شوی دی او د څخه پوښتنه کوي کله چې تاسو هم شکمن شئ داسې هم کولی شئ د چا څخه پوښتنه وکړئ آر یو سټیون کارسن آیا ته سټیون کارسن یې ډیوډ ورته وایي نو آی ایم ناٹ نه زه نه یم هی از اوور دیر هغه هلته دی هی از اوور دیر هغه هلته دی جینیفر ورته وایي اوه آی ایم سوري زه بخښنه غواړم نو په دې کې بعضې ګرامري نکات شته خو بس دلته اوس د بورډ څه زمینه نه ده برابره که نه زه به ما تاسو ته په بورډ باندې کار کړی وای جینیفر بیا ورته وایي سټیون this is your book سټیون دا کتاب ستا دی اوه تھینک یو مننه سټیون ورته وایي you are in my class right ته زما په صنف کې همداسې ده you are in my class right ته زما په صنف کې همداسې ده جینیفر ورته وایي yes I am خو زه ستاسو صنف کې یم I am Jennifer Miller زه جینیفر میلر یم سټیون بیا ورته وایي hi ډیوډ سلام ډیوډ this is Jennifer دا اوس دې منځ کې پېژندګلوي کوي که نه چې موږ تاسو هم کولی شو چې په دې سره یو بل ته یو څوک یو بل چا ته معرفي کړو فار ایگزامپل دلته دغه جمله ده this is Jennifer دغه جینیفر دی she is in our math class دې زموږ د ریاضي په صنف کې ده she is in our math class دې زموږ د ریاضي په صنف کې ده ډیوډ ورته وایي هاي جینیفر سلام جینیفر بیا جینیفر ورته وایي هاي سلام ډیوډ نایس ټو میټ یو ستاسو په ملاقات باندې زه خوشحاله شوم اوس لاندې راځو ګروپ ورک وایي تاسې په ګروپونو کار وکئ ګریټ ا کلاسمیټ تاسې یو صنفي ته یا ټولګیوال ته څړمشي وکئ دین انټروډیوس هیم بیا تاسې هغه یا دې معرفي کوئ ټو another classmate یو بل ټولګیوال ته فار ایگزامپل میک this is نسیم this is بلال نو تاسو هم په دا ډول جملې جوړې کوئ په this او هغه سره this is سره لاندې راځو فوکس ګرامر په ګرامر باندې تمرکز دی to be ورب تاسې پېژنئ چې aim is r دی to be وربونه هغه افعال دي چې هغه عمل یا هم موجودیت ښیي صحیح ده to be verb are those which are used to show state action or state any existence هغه افعال دي چې هغه عمل حالت یا هم موجودیت ښیي for example I'm Jennifer Miller نو دلته دا am you are is دا to be افعال دي صحیح ده for example I am Jennifer Miller you are in my class دلته یوازې د apostrophe په واسطه کنسټرکټ شوي دي صحیح ده she is in our class or he is over there it's Miller and Jennifer is in our class Jennifer زموږ په صنف کې دی Steven is over there Steven هلته دی and my last name is Miller زما نام میلر دی او کله چې موږ تاسې د ټو بي وربونو باندې ټو بي وربونه موږ د موږ او تاسې جمله جوړوو نه پوښتنه جوړوو نو موږ او تاسې ټو بي ورب د جملې سر ته راوړو فار ایگزامپل آر یو سټیون کارسن آیا ته سټیون کارسن یې یس آی ام نو آی ایم ناٹ هاو آر یو څنګه یې آی ایم فاین آی ایم نو دا لاندې چې کوم دی دا کنسټرکشن دی یو آر په دې تاسې کولی شئ چې یو ولیکئ ورپسې بیا اپوسټروفي آر ای ولیکئ نو لاندې راځو دغه جملې بشپړوو کمپلیټ د کنورسیشنز وایي تاسې دغه محاوره تکمیله کوئ بشپړه کوئ with the correct words په هغه سمو کلماتو سره in parentheses چې په دغه قوسونو کې دي then practice with the partner بیا د ملګري سره تاسې تمرین وکړئ for example ډیوډ ورته وایي hello سلام جینیفر how are you څنګه یې جینیفر ورته وایي I am fine زه ښه یم thanks مننه بل سوال دی what's your last name again
ستاسې وروستی نوم څه دی ته بیا وایه ډیوډ. ډیوډ ورته وایي اټس ډیوډ. دا مندینا صحیح ده. اټس مندینا دی. جینیفر بیا ورته وایي ډیټس رایټ سمه ده. ډیوډ this is سارا کارنر. دغه سارا کارنر ده. هاي ډیوډ سلام ډیوډ. نایس ټو میټ یو په لیدو مې خوشحاله شوم. بیا ډیوډ سارا ورته وایي هاي ډیوډ I think you are in my class too. فکر کوم چې ته زما په سیم کې یې. ډیوډ ورته وایي all right I am زه ستاسې سیم کې یم. نو تاسې دا کې سم د ورب سمه بڼه استعمال کوئ. د ورډ سمه بڼه تاسې په دغه قوسونو کې استعمال کوئ چې کوم شی استعمالیږي تاسې هغه شی استعمال کوئ. نو اوس لاندې راځو complete the conversation. وایي تاسې دغه محاورات تکمیله کوئ. then practice in groups. بیا تاسې په ګروپي شکل تمرین وکئ. for example یو نیکول دی بل ډیوډ دی. excuse me بخښنه غواړم. are you Stephen Carson؟ آیا ته سټیون کارسن یې؟ no I am not. نه زه نه یم. my name is David Medina. زما نوم ډیوډ مدینه دی. and she is over there او he is over there هغه هلته دی. نیکول ورته وایي هو سوري بخښنه غواړم. نیکول are you Stephen Carson؟ آیا ته سټیون کارسن یې؟ Stephen yes I am. this is نیکول جانسن. دا نیکول جانسن دی. سټیون بیا ورته هو he is in my math class. ته زما د میت په سیم کې همداسې ده یا دې زما د میت په سیم کې ده همداسې ده. yes she is هو همداسې ده. او بل دا چې nice to meet you it's nice to meet you په لیدو مې خوشحاله شوم. نو لاندې راځو بل پیج ته. class activity د سیم فعالیت ته write your name on the piece of paper. وایي تاسې خپل نوم د کاغذ په یوه ټوکړه ولیکئ. put the paper in a bag. بیا تاسې دغه کاغذ په بیگ کې واچوئ یا کیږدئ. then take a different paper. بیا تاسې یوه بله مختلفه پاڼه واخلئ. find the other students. هغه بل زده کوونکی پیدا کړئ. for example are you Jean Cook Cho؟ آیا ته جین کوک چو یې؟ no I am not. نه زه نه یم. she is over there. دی هلته ده. hi are you Jean Cook Cho؟ آیا ته دغه کس یې؟ yes I am هو زه یم. نو اوس لاندې راځو پرسنل انفارمیشن ده. په دا کې هم بعضې مهمې خبرې دي چې موږ تاسې باید دا هم زده کړو. practice these phone numbers and email address. وایي تاسې دغه د موبایل شمیرې او د ایمیل ادرسونه تاسې تمرین کوئ. then listen and check your answer. بیا تاسې غوږ شئ او خپل ځوابونه چیک کړئ. for example موږ تاسې څنګه کولی شو چې د چا ایمیل ادرس ووایو یا د چا هغه ادرس چې موږ تاسې هغه تمرین کو. for example دلته یو کس دی چې وایي her name is Alison Porker. د هغې نوم Alison Porker دی. her work phone number is د هغې د کار her work phone number is د هغې د کار د موبایل نمبر is 402-555-2301. her cell دا د دې د موبایل شمیره ده. نو مونږ تاسې وویل چې دا وروستی برخه ده د کتابو. بیا موږ تاسې دا یونټ بحث کوو. Jennifer and Michael are making a list of classmates phone numbers. Jennifer او مایکل د خپلو د صنفیانو د نومونو د نمبرو او د ادرسونو یو لیست جوړوي. listen and complete the list. غوږ شئ او دغه لیست تکمیل کړئ. سو لاندې راځو کلاس اکټیویټي ته. for example ډیوډ مندیلا نمبر چې کوم دی 0212 او 5551973 دا د دې شی دی موبایل نمبر دی. نو کلاس تاسې هم دا ډول جملې ورته جوړې کړئ. کلاس اکټیویټي